دا د حکیم حقانی صاحب کتاب دی الامارت والاسلامیه ونظامها. خروج موضوع مونږ سره کوم دا یو کتاب ته پیدا کړی حمزه صاحب او په هر ډیبیټ کې راځي اوس څه وکړو د کتاب سره صبر وکړه نو زه ته د نړۍ مشهور علامه راخلم نه استدلال کوم د خروج موضوع په کې وخایې د خینه خروج موضوع تاسو راوخلم کی کومه نه ورګي پلیز ماته یو منټ ماته راکړئ. دغه یو کتاب ما راغشتی دی د نړۍ غټو نه تاسو تحلیلونه جوړوي غټو علماء نه جوړوي. دا چې دی کتاب ستاسو اوسنی چې مشر دی امیر المؤمنین دی زمونږ نو روز په دې مې ومنل چې هغه شی دی ختم کو چې حمزه افغانستان کې ولې غږی اوس یو شو. ما هرگز نه دی ویل مننه کوم زمونږ هیبت الله خنزاده نو روز مننه کو خپل دکړم اوس بغږی کو افغانستان کې مونږ کله پر دې اجازه ته راکړو ته په زور ځان بیلې مونږ را کش کوو ته ځان کش کې افاته دغه نه کیږي اوس کتاب کې هغه سټیټمنټ وکړای تاسو کې درانی سو ته چې نه تمانه کې نه دي هغه د خروج موضوع راوړوي زه د خیر هم د خروج موضوع ده کوم په دې کې ما له پانه نه لګړه وړه نه خیر دی سر پسې وکړي خیر دی ټایم ډیر دی ته سعودي کې د خدای بندال ته مې سلو بچ سلو درې سلو نور صاحب تاجود وکړي پوری اشاره پیدا تاجود وکړي چې خبره ده چې خو خیر دی څوک اے صاحب زیادہ فهمون زبان ګرانی دا ډیبیټ موضوع انتخاب کو ډیبیټ موضوع دا کتاب کې به کوم څه دا صاحب یقینو کا چې په دا ټولو ګرځم پکې دا لګیم ګرځم پکې ټاکرانو کې تاسو قدر زیات کوئ یقینو کا څنګه په دا ټولو ټاکرانو کې تاسو زیات قدر کوم یقینو کا موږ هم د قدر کو جوهري سره خو کله تراخه شي ورته څه شوي بده لایو کې خم وټه کولم دا خو ومنه نه اصطلاحات داسې کاری حمزه صاحب چې سړي ته توضیح نه راځو هیڅ خو تاسو تر اوسه یو ځل نه دی ویلي چې حمزه صاحب ته ساده حمزه صاحب ته نه پوهېږي حمزه صاحب ته دا مته د اصطلاحات څو ځل وکارول ما په نظر باندې ریسپیکټ دا ډېر مهم شی دی په دې ډیټونو په دغه کې چې د ټیکټاکرانو بحثونو کې نه کډو نه کوم په همدې خاطر چلته ډیس ریسپیکټفول دي نو تاسو ما هغه طریقونه کله دلته کاروي ما په کتاب پاڼه خیر ده اتیشتمه پاڼه باندې 28 خدا تاسو او هم څنګه موبایل کې 28 زه بدل تراوړم دا سره دا کتاب او اتیشتمه پاڼه تاسو راوړوي پیج 28 په دې باندې د خروج موضوع لیکل ده. ها تاسو سټیټمنټ وایي کوم سټیټمنټ دا چې څه لیکل دي خاصه ده په دې کې حقانی چې کوم په اتم اتیشتمه پاڼه باندې لیکل دي د کې لیکل دي چې making laws other than that what Allah has ordained اخو دغه د قران تفسیر ورکړي دي خو دې کې حقانی assertion ورکړي دي the consensus of Muslims چې خروج opting out of allegiance to an Islamic government is a sensitive matter په دې کې لیکل دي چې طالبان sorry he was residing in the zaman notes ما لیکلو yes په دې کې دغه تحلیل غشته دي د وهبه الزهيلي چې کوم شامي علمو د شام کته هغه باندې دغه کړی نو هغه د حقانی د غینه تحلیل غشته دي د خروج باره کې چې کله ظالم حکمرانی دغه خلاف بتاسو خروج کوي لکه را پاسې به خروج وکوي نو ویلي چې کله د اساد دی لاندې حکومت لاندې او اساد بل د خپل ظلم په دغه باندې کولو په سنیانو باندې په شام کې وهبه الزهيلي په خپل خروج نه کړ او حقانی راځي د هغه زهيلي نه تحلیل دي د زهيلي خبره به موږ دې ځکه الو په دې کتاب کې هغه په تیشتمه برخه باندې دا خبره لیکلې صحیح ده صبر کوم سره د کتاب کلاو چې سټیټمنټ راوړم چې دا پټه داو ده بالکل نو کله چې حکیم حقانی په دغه کې وو په کوټه کې نو په کوټه کې دی اوسېدو نو په پاکستان کې خو اسلامي حکومت نو هغه ټیم کې غنی صاحب هغه وخت کې د اسلامي نظام د لپاره په پاکستان کې ولدا د ځمکه نو وکړه هغه ټیم کې هغه د خروج نه انکار وکړ او خروج نه دی کړی
خما سر دلته دا 28 نمبر پیج کلاو ده ښه ریډ کې کم یو نافته ما سره په عربی کې ده ښه ریډ کې سر نه ریډ کې ما خو په انګلیش ترانسلیشن کې اغسته ده انګلیش ترانسلیشن ده ما سره په عربی کې ده ما سره انګلیش کې ده امکان لري دا د کتاب موږ ډاونلوډ کړی جوهری صاحب دا انګلیش کې طالبان تھیوری اف سٹیټ طالبان له چا ده دا دغه دی د حقانیه مدرسې یو عالم شاګرد دی خو دلته دغه کې اوسېږي ویسټ کې څنګه مې دې باندې اوس نومې شو دا د کتاب نوم چیرې په انګلیش کې طالبان تھیوری خپل کتاب نوم دی الامارة والاسلام ونظامها نه په انګلیش کې شو څه دا او یس دا دغه لیک دغه په چې کوم دغه لیکل دی دا انګلیش کې طالبان تھیوری اف سٹیټ ریویو د پینو جان بټ دا ریویو لیکل دا جان بټ مسلمان جان بټ په تھیوری لیکل دا جان بټ په ریویو لیکل دا ته کتاب ریفرنس دی ورکو وسه ریفرنس په زګر دملته نشته اتم باندې باندې دی کنه جوهری صاحب ولې دا د ګور ما سره دا کله اوپن دی اتوشتمه باندې خدا موضوع نه ده ښه اتوشتمه باندې موضوع اتوشتمه باندې دا موضوع نه ده دلته دا کتاب موضوع د طالبان تھیوری سٹیټ ریویو اف چیف جسټس همدغه ریویو اف چیف جسټس ها أعلم أن الدولة والحكومة في الإسلام نقوم على رئيس الدولة وسيأتي أوصافه وطريق انتخابه دلته خو د حکومت د انتخاب دلو او دغه طریقه او دغه استراکچر باندې خبره شوې ده جهاز حکومي ينفي فيه الأقفال من غير نظر إلى اعتبار آخر عن يزيد أن أبي سفيان قال أبو بكر رضي الله عنه حيث بعثني إلى الشام يزيد أن لك قرابة الرئيس أن تؤمن بالأمر وذلك أكره ما أخاف عليك فأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال من ولي من أمر المسلمين شيئا فأمره دلته خو بل موضوع ده جی دا موضوع خو نه ده په پبلیکیشن کې بستاسو پیج بدلی بیا نه پیج بسویم پبلیکیشن طالبان تھیوری سٹیټ وګم دا ده ټایټل چیرې ایگزیکټلی سدي دا ټایټل دې بیا راته وایا طالبان تھیوری اف سٹیټ کنه طالبان یو منفع طالبان تھیوری اف سٹیټ پی ڈی اف صحیح شو دا به خشتنه په دینم کتاب حمزه صاحب دلته نشته دی ورو ولې نشته په تاسو چې وکړه کتاب ټایټل شو کو دا په عربی کې ریویو روسته دا ریفرنسز هم ورکړي دي ته ډومین راته وای دا ډومین د چا دی هر یو ځای کې ریفرنس ورکړي دی جوهری صاحب ګوره دا د ما سره مخې ته پروت دی یار زه تاسو خو ګوره د ویډیو ځان کې جوړ څه ویډیو دی اف دا ورو دا دی دلته ریفرنس سره ګوره ما سره دا 28 نمبر پیج دی کاری درته 28 نمبر پیج دی کار وکړي جوهری صاحب یو کار وکړي موږ بچی چې زمونږ استاد یو شان دي کنه حقانی صاحب په 14 پاڼه باندې لیکلي دي چې زما په کوټه کې ما ژوند کول ته ګوره په 14 پاڼه دغه لیکلي دي په 14 پاڼه کې هغه د خپل د کوټه ژوند خبرې کوي نه دلته د ټول خپل هغه مصادر ذکر کړی دي دا بل چا ریویو لسته دا کتاب خپل نه دی په 14 پاڼه باندې د کوټه د ژوند هیڅ خبرې نه شوي دا ګوره نجي زاد الدعاء رسالة في آداب الدعاء تبدأ الرسالة بذكر معنى الدعاء وحقيقته ثم تكلم عن فضل الدعاء وحكمه وآدابه ولو قد وأحوال وأكمل الذي يمتاز الدعاء فيه على غيره کتاب اولنی پاڼه راوړوي بالکل فرنٹ فیس راوړوي دا تاسو چې کوم راولې ومقه ده ومقه او اوس 14 پاڼه کې لاړ شي خدای لسمه پاڼه ته زدا ده لاړم دا د لسمه پاڼه ده ښکاری درته او په دې کې د کوټه د ژوند د موضوع هیڅ خبره نه ده شوی نه جدا به نه ده شوی تا ټول پاڼه ټول پیج دی ویلو نه پیج به درته سر نه وایم زه دغه مصادر دي کړه ګوره وګوره ورسې تاسو پیج لګټ کې د دې سکرین غټ کې ټول یو سایز یو مونږه سایزونه یو دي ښه ګوره دا ټول دای مؤلفات دي کنه دا د عبد الحکیم حقانی صاحب د کتابونه دي روضة القضاء تتمة في نظام تاريخ قضاء الإسلام تحقيق معين قضاء المفتيين
مناقب الائمه السته رحمه الله تعالى رساله في اداب المعلم والمعلم ګوره دا ټول دي د کتابونو نمونه دي دا کم پیج تاسو وایي دیار لسم دی ګوره دیار لسم دی 13 دا خو دیار لسم کنه نه نو دا خو د موضوعاتو پاڼې تاسو راړولې دي کنه نو د موضوعاتو پاڼو کې هم دغه دیار لسم پیج کې هم دا راغلی دی بل پکې دیار لسم نشته کنه دا خو انټروډکټری پیجز تاسو وایي The main page is the main page there. مین پیج پکې نشته دی وګوره کتاب چې شروع شوی دی دیزنه شروع شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم حمزات من تعالی کوم بټ تیوري کوم نه پیغام چې بټ دی دغه د کوم ریویو لسته دا نه دا په 20 په اتیشتمه پاڼه باندې واخی خیر ده دا حمزه صاحب خبره بدانه کو چې دا با موضوع شه دا چې مثلا هغه خروج پاړه څه اتیشتمه پاڼه باندې حمزه صاحب دا بل بیا سکرین شاټ زه به سکرین شاټ درولېږم دا ګوره حمزه صاحب زموږ تاسو ورولې ده ورو د حمزه ورو د لاینه ته وایي د کتاب دویم لاینه ته وایي اول لاینه ته وایي د کم لاینو د عربی لاینو 28 ګوره دا 28 لیکلي دي 28 ده کنه پیج اتیشتمه پاڼه تر وړو فرست لاینه ته وایي ما سره لاین نشته کنه اوس ما دا شعر اړولې دی بل لاس کې موبایل دی هم دغه ته وایي کنه دغه سر کې ته وایي چې لیکلي دي په دې کې حکیم حقانی صاحب دغه د په اتیشتمه پاڼه باندې د خروج موضوع خبره کړې جزاک الله تا کتاب لولې د طالبان تھیوری اف سټیټ ریویو اف چیف جسټس بوکس اف جورسپروډنس انداتل ولې پرو دا خو ریویو دا کتاب نه دی دا کتاب ته وګوره ما سره دا 28 دا ریویو ولې د لیکلي د ریویو اف چیف جسټس دا کتاب نه دی د خدای بنده نو کتاب وسره دی کنه نه دی کتاب ګوره ټل حمزه صاحب دا خو دلته څنګه کې اجازه راکنه زه د حسام کتاب وخلم او په خپل پکې ریویو ولیکم چې this is what I think اتیشتمه پاڼه دا تیشتمه پاڼه دا 1 2 8 لیکلي دي د ایگزیکټیو اتیشتمه پاڼه باندې نوروز صاحب اوس په موږ وګورو چې په دې کې خروج ذکر شته که نشته راشه دا نشته الأمة الإسلامية بعد وفاة رسول صلى الله عليه وسلم على أن لا ورګه پلیز While the division of the branches of the government have been practiced to a certain degree throughout the history, to formally separate the arms of government in this way would appear to owe a great deal in modern political philosophy of the European Enlightenment. دا کوم ځای تاسو وایي نوروز صاحب تاسو وایي 28 page. The 28 page I'm reading the English translation. English translation. Despite the misgiving on this process, most students would take the notion of that incorporation of the Greek thought into the Muslim thinking was not a bad thing. With the liberation of the mind that has come to the Muslim with the revelation of the Quran and consistent of the come point to come lines of the review that. پدې کې په 28 پیج باندې چې دا حقانی صاحب دا درې دغه ورکړي دي حبيبي اورورا 28 پیج شو دا کنه یار دا 28 پیج دی کنه یار دا د پدې باندې فونیسته ده ولې نشته دی تاسو ګورئ درته وایم غوري سر نه درته وایم عربی کې هو بسم الله کې أن إجماع الأمة الإسلامية أن يعقد بعد وفاة رسول صلى الله عليه وسلم على أن لا طاعة الأمر إلا في حدود ما أنزل الله وفقهاء الأمة ومجتهدون ومجمعون على أن لا طاعة لا تجب إلا في ما أمر الله ولا خلاف بينهم قولا واعتقادا أنه لا طاعة المخلوق في معصية الخالق وأن إباحة المجمع على تحريم كالزنا والسكر واستباحة وأبطال الحدود وتعطيل الأحكام الإسلامية وشرع ما لم ينزل الله إنما هو كفر وعدوان الخروج على الحكام المسلمين إذا على مسلم ورګه تیر شو لک شاته وسله واره وأن الخروج على الحاكم المسلم وأن الخروج واجب على المسلم دورة ده مصطفى خلاف روان ده ورګه دا استاد سټیټمنټ خلاف دی پیرا ورګه تر اوسه پورې 15 دقیقې تاسو دا کوشش وکړو چې په دې پاڼه نشته ټول ولسته تکتل چې حمزه غلط ثابت شو دا اوس دغه پرې ده چې دا موضوع وایي چې مشش روانو چې پیدا کی وګوره ورګه 15 دقیقې مسلسل په دې لایف کې کوشش وشو چې جواب وکړي چې څه دي اوس وره چې څه دي پیرا ته پرې ده دا موضوع وایي یو سړی ویل چې سبا نوم الله دا یو ورګه مطلب وخره کوي
زه یو خبره کوم تاسو به ریډینګ وکړئ جوهري صاحب دا موضوع اوس په دویمه ساتو چې دی کې خروج ویلي سدي زه غلطم ریښتیاوم زما علم کوم هر څه اولنې موضوع دا ده چې په دې لایف کې بار بار دا کوشش وشو چې حمزه صاحب په دې پاڼو خو یې لیکلي دي حمزه صاحب خو ماشاءالله فلسفر دی ولس غوا د لاندې چې مسلسل کوشش وشو چې په دې پاڼو خو سشتنه خروج پکې وروته صحیح ده الګا خروج تا په خلاف وروته ورګه پلیز اوس دې نه پریدي خبرې ته ورګه نو اوس چې کله خروج وروته خروج خو ستاسو په خلاف وروته کم چې تر اوسه پورې نو 15 شل دقیقې مونږ خبرې کولې او نو مونږ د رائټ کتاب زو سب پلیز let's be honest جوهري صاحب دا پاڼه د لس دقیقو نیولې دی هغه په دې خاطر چې دا کنفرم کی چې تاسو صحیح خبره کوي مونږ هم خلک نه یو چې تاسو ته مثلا چې څه وایي جوهري صاحب مجبور دی چې تاسو خبره تر ریفرنس کې چک کړئ تاسو به سړی بچ کوی نه لس دقیقې پاڼه نیولې و چې په دې کې خروج نشته او تاسو ټول اقرار کولو چې روته به کې خروج اوس به دا بل موضوع ده چې دا ما غلط ویلو که ما صحیح ویلو یو بسم الله کې اوس به مخکېزو تاسو اول خپل خبره وکړئ چې زه دلته بیا دا ترجمه کوم نه زما ترجمه پرې دی جی صبر وکړه ریفرنس دې ورکړل دی خبر وکړه یو کار وکړئ دغه نورو صاحب تاسو هوسټ یې کنه زه هوسټ یم تاسو پلیز لږ حسیب روچت کې صاحب زاده صاحب تاسو کوم خبره کړې هغه په پورته راځي کوي نه مونږ 9000 ولست مونږ 15 دقیقې مونږ دروغ وې چې په دې کتاب کې په دې پاڼه خروج نشته خروج زه څه ولې دې موضوع پر نخته خو دې وایله خلاص ځکه چې ما ته لاندې خلکو کمنټونه وکړل چې دا څنګه چې لدې کې نشته زه همیشه په ریفرنس باندې دی ولست پته ده په دلایل او ثبوت باندې خبرې کوم خو زما په دې ډیر زیات خفه شوم نورو سه چې تاسو 15 دقیقې دلته ویل چې په دې پاڼه کې خروج نشته هغه تاسو سوالو هغه پکې نشته تاسو چې سوالو دغه الټه دي اورګه هغه روستو موضوع ده چې هغه ما صحیح ویلي دي غلط ویلي تاسو ویلو سټیټمنټ تاسو ورکړو هغه پکې اوس په منګه مخ کې زو خو پهلا دا حسیب جان ته اوس منګه وخت ورکو چې دې سوي بیا بل ملما مبین څه راغلی دی ولک صاحب سلامونه یو ځل بیا نورو صاحب محترم جوهري صاحب حسام صاحب حمزه شنو په دې له ټول روغ او صحتمند دی زه دلته ډیر وخت ناستم کوشش مې کوم چې پورته سم په بد وختنه نوبت نه راتله نه پوهیږم چې نورو داش ناز منګه غنه کته ریکوست په خیر پار ګس چون نوې کسان نه اضافه کول نه مې کتو بيخي په هر صورت دلته چې دا کم بحث روان دی یو خدای چې زه خپل پاک خبره درته وکم په عربي ژبه باندې زنه پوهیږم چې زه په معنا پوه سم زه درته د یو شی رد او تایید دلته انګلیسي ورژن لرم ورو منګ وز دلته بحث په نېشنلیزم باندې بوکو دلته تاسو حسیب جان نورو سه په انګلیش ورژن کې خروج نو پاتې شته پاڼه باندې ما تشتم پاڼه باندې لوستنده مکمل ایگزیکټلی ګوره چې کله ریسرچرانو سره خبرې کوي نه باید تاسو حمزه صاحب اوس دا موضوع اول کې تاسو ویل خلاص شو ګوره ما خبره ته وګورئ سي دا موضوع چې جوهري صاحب چې کوله په دې خاطر چې کنفرم کې د تاسو خبره په کتاب مطابق نه ده تدې کې څه مشکل لري وسام صاحب شل دقیقې په دې لایف کې دروغ ویل صحیح ده خو موضوع لټوله دروغ نورو صاحب مویل جوهري صاحب نه دروغ نه دی ویلي ولې ځان خبرې هغه کنفرم کوله چې دا ستاسو خبره صحیح ده کنه ده مو خو خلکو غوښتنې چې تا خبره وکړو کنفرم کوه کله مې د تووي حسام صاحب چې ریډ کا پورا ځکه ما ته پته ده زه په انسان باندې اعتبار نه کوم چې ریډ مې کده باندې پورا خروج پکې نه پتا اعتبار نه کوو پیدا کولای چې دا موضوع د اخر پیدا شو زه خپل وخت سلسله ته ورکم زه بغلی صاحب زاده صاحب صبر وکړه ریفرنس دی ورکړو خو چې د کومې خبرې د پاره دی ورکړو هغه شان نه و الټه خبره وا نو خروج ټکه یو ذکر راغله مطلب خدای نه صحیح خبره کې کنه اوس هم ذکر کو الته د ګناهونو ذکر کړل چې کم ګناهونه کیږي نو پای کې یو دا خبره وا تاسو خبره کړې ده شی د دې کتاب نه به ثابت کوم خبره چې ما کړې ده اولنې مې د باندې ثابت کړه چې دا شی پکې شته جوهري صاحب دا خبره ک حمزه صاحب واضح کی چې خبره څه ده دا موضوع باندې موږ کوشش دی غواړي مثلا د کتاب کې څه ویل شي دا حسیب جان به خبري وکي د کومه دا چې کړي کتاب کې لیکل شوی دی
چې یو نظام مثال د بشار الاسد ورکو د سیریا صحیح شو بشار الاسد او همچنان دغه پلار کوم اسد د لعنتی حافظ اسد چې التا یو کفري یو غلط نظام مو چې کوم پسینان باندې ظلمونه کول لیکن بیا هم هغوی خروج نه وکړي متوجه کنا یعنی په خلاف نو پاسې دلی هغه عالم چې کوم ریفرنس ورکو د کتاب نه ریفرنس نه ورکړی دا باید واضح شي د ګوري طالبان theory of state a review of chief of justice book of jurisprudence دا یو پی ډی اف نه ریویو ورکړی دا کتاب نه دی دا یو ریویو دی یو نمبر 2 جان بټ ریویو ورکړی دا صحیح شو دا کتاب نه دی ته کتاب او ریویوز مکه او اسمان فرق دی ته اکیډمیک کې وراسو دویم موضوع تا ریویوز نو ورکو سټیټمنټ ورکو دا سټیټمنٹ اورټاو په کتاب کې چا ویلي نوروز محترم ما نوروز محترم یو پښتنه لرم نوروز محترم 15 ثانیه تاسو بحث اورم اول راغلی دی اول بغو غږیږي خیر دی خبرې وکم زه 10 ثانیه غږیږم خیر حمزه صاحب د برنامه خو 10 ثانیه خیر به تاسو 10 ثانیه هیله کوم 10 ثانیه خالی سلام اچوم چالاکی باندې کوي چې زه خپل خبرې اصل لک صبر وکړه دا خو افغانستان نه تم تخپل ټوپک راو باسي من خبر دا باس دیر ثانیه ټول دوستانو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم نوروز صاحب محترم کوم چې باندې چې بحث کوي اخو دوخه بیا تختیمه په موضوع باندې ما 2 شیونه نوٹ کړی دي زه په اخره کې سوال لرم بس اوس برنامه نه به هیڅ څوک نه تختی مهرباني زما بدلته یو غوښتنه د نوروز صاحب نه همدای چې دلته 3 ملګری تاسو نازي زبننګال صاحب هم لاندې ریکوست دی غم در سره راپورته کوي چې دا بحث نورم سره برابر بحث کوو ورته خبره پیر سره پورې بحث شروع ننګیال څوک دی نجیب ننګیال الله راجب بکو داسې وکړي دا بحث بلې ورځې ته وځنډوئ خیر یو څوک چې موږ دلته لرو خبره ته غواک شي دلته یو کوربه ده او دوه سره میلمانه دي حساب پوره ده نور کسان ته ضرورت نشته که سیاسي بحث کوي بیا سیاسي خلک راجیک کوي سیاسي بحث کوي سیاسي خلک راجیک کوي سیاسي خلک بیا راجیک کوي نه دلته به موږ خپل خبرې ټول سره وکړو مشکل نشته افغانان یو بحث به سره کوو خبرې به کوو یو بل ته به غوږ نیسو مشکل نشته اجازه راکړئ یو خبره زه واضح کوم دلته د حمزه په خلاف نیم حمزه زما ورور دی حسیب جنرال صاحب مبین زه خلاف یم زه ثبوتونه لرم زه خلاف نیم جنرال زه خلاف یم کله هم ستاله زه خلاف یم اجازه راکړئ اوسم کولای شم چې ثبوتونه وړاندې کوم کې اجازه راکړئ ګورئ چون ننګیال صاحب محترم په خیر راغلی که زمون هدف دا وي چې یو بل احترامي وکړو د الله هم دوز بندوما نه زمون هدف دا وي چې یو بل نزد کو زه حمزه نزد کما زه د ننګیال ور نزد کما او په چوکاټ د احترام او عدالت او انصاف او نیتونه زمون الله ته پاک وي بیا زه مشکل د باس مخکې وړو که چېرته نیت هم بل وي نو بیا فکر نه کوم د دې ارزښت ولري دا لایف چې موږ یو خدای ناصر یا حمزه یا حسیب یا نجیب رور یا بل شخصیت دلته به احترامي چې دا زموږ هدف نه دی چې په همدې چوکاټ مخکې ځو بسم الله مخکې ځو هر چا کې چې د به احترامي لمن واچوله